بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم په نامو د الله تعالی چې به حد مهربانه او مستقل رحم کون کې دی. یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزلة الساعة شيء عظيم. اے خلقو تقبل ربنا ویری گئے بے شکا دا قیامت زلزل دیر سخت شے دے. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. پکمورس چبا تاسو ګورې چهره پې سکون کیبا خپل پې سکون کی ماشوم هیر کړي او هرا حمل لرون کیبا خپل حمل هغور زوی او خلق به تاسو ته په هوش کې نخکاری حالکه هغوی به په هوش کې وی بلکې دا الله تعالی عذاب هم ډیر سخت دی. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. او په خلکو کې څوک داسې هم دي چې بې د علم نه د الله تعالی په خبرو کې په جګړه دي او هر سرکشه د شیطان مرسته کوي. كتب عليه انه من تولاه فانه يضله ويهديه الى عذاب السعير. د دې په باره کې دالی کله شوی دي چې بشکا کم کس چې خمل ګره جوړ کړي هغه به دې بیلا رکړي او هغه تبا د جهنم د عذاب لا روخي. يا ايها الناس ان كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. اے خلقو کتاسی چری دوباره در راجوندی که دو متعلق پا شک کیای نما تاسو د خاوری نه پیدا کړی ای بیا د نطفه نه بیا د وینی د چم نه بیا د غوخی د پوټی نه مخ جوړ کړی شوی او بیا د مخ جوړ شوی ځکه چې زه په تاسو ښکار کړم. ونقر فی الارحام ما نشاء الى اجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا وشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد الى ارذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. او زه پر هم کې حصار کړم سچ غواړم د یوې مقرره مودې پورې بیا زه تاسو نه بچی جوړ کړم بهر هم راولم بیا چې کله تاسو خپلې پوره ځوانۍ ته ورسی او په تاسو کې څوک مخکې مړ شي او ځینې کسان د بدترین عمر ته ورسولی شي ځکه چې هغه په هر څه پوهېدو نه پس بیا هم په هیڅ نه پوهېږي. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. أو تاسو زمكي تغوري چی وچا پرتدا بیا چې زه په دې اوبو وروما نو هغه تازه شي او راچوته شي او هغه د قسم قسم ښایسته سیزونه راوخېجوي. ذلک بأن
الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير دا دے دا پارا چی بے شکا ہم اللہ تعالی حق دے او حغا پا بے سا کی سا آچوی بے شکا حغا پا ہر سزبانی قادر دے وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ او بے شکا چی قیامت راتون کے دے پدی کے ہی شک نشتے او اللہ تعالیٰ با ضرور حاغ خلق راجوندی کوی کم چی پا قبرونو کی دی وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ او پا خلقو کی یو کس دا سی ہم دے چی دا اللہ تعالیٰ پا خبر کی جگڑ کوی بے دا علم او بے دا ہدایتا او بے دا روخان کتابنا ثانی عطفه لیضل عن سبیل اللہ لہو فی الدنیا خزی ونذیقه یوم القیامت عذاب الحریق تکبر کول سرا زکه چې هغه د الله تعالی د لارینا بې لار کړی دا هغه د پاره په دنیا کې شرمېدل دي او د قیامت پر ورځ به زه په دو د بلیدونکو اور عذاب سکوما ذلک بما قدمت یداک وان الله ليس بظلام للعبید چې دا ستاسو د لاسو د کړی کار بدله ده او اللہ تعالیٰ پخپلو بندیانو ظلم کا ان کے نہ دے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين او پا خلقو کی داسی ہم دی چی پا غار اوسے دو سرا دا اللہ تعالی عبادت کوی بس کسو فائدہ ورتا بیا منشوا نو غبا پا دے عبادت قائم وی او کسو ازمیق پری راغے نو واپس راو گرزی حغا دنیا ہم رککڑا او آخرت ہم هم دا خکار تاوان دے يدعو من دون اللہ ما لا يضره وما لا ينفعه حغا دا اللہ تعالیٰ نا سیوا دا سی سستا چغی وحی کم چی ندتا تاوان ورکولیشی او نا حغل اس گٹا ورکولیشی ذالک هو الضلال البعید دا دا انتہا درجے گمراہی دا يدعو لمن ضره وقرب من نفعه هغه داسې سیسته چغی وهی چې د چا تاوان داغه ګټی ته ډیر نږدې دی لبئس المولا ولبئس العشیر څنګه بد کار سازه دی او څنګه بد ملګری ان الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد بے شکا اللہ تعالیٰ بہاغ خلق چاچ ایمان راوڑو او نیک عملی اکڑو پدا سی جنتون کی داخل وی دکمو دلان دی چی نہرون بہی گی اللہ تعالیٰ ہم حاغ کوی سچی حاغ غواڑی من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ کم کس چې دا ګمان لري چې الله تعالی په دنیا
او اخرت کې با د دوی مدد نه کوي نو هغه ته پکار ده چې یو پړې تر اسمانه اوتړي بیا هغه کټ کړي او ګور دي چې ولی دا غو تدبیر دا غو غصه کمون کې جوړیږي وكذلك انزلناه ايات بينات وان الله يهدي من يريد او دا سیما قران پاک د خکارخ کار دلیلون سره را کوس کړي دي او بشکا الله تعالی چې سو غواړي ور له هدایت ورکی ان الذين امنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة پدې کې هیڅ شک نشته چې کوم خلکو ایمان راوړو او چا چې يهوديت اختيار کړو او صابئي او نصارا او مجوس او چا چې شرک وکړو نو الله تعالی به د قیامت پر ورځ د دوی ترمنځ فیصله کوي ان الله على كل شيء شهيد بشکا الله تعالی په هر څه باندې نگهبان دی الم تر ان الله يسجد له من بالسماوات ومن في الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ولی تاسو صلی الله علیه وسلم نه ګورئ چې بشکا هم الله تعالی ته سجده کوي سچې په اسمانونو کې دي او سچې په ځمکه دي او نور او سپوږمۍ او ستوري او غرونه او ونی او چارپاها او ډیر شی انسانان او ډیر داسې دي په چا چې عذاب ثابت شوی دی ومن یهن الله فما له من مکرم او څوک چې الله تعالی او شرموي نو هغه لا هیڅوک عزت ورکوونکی نشته ان الله يفعل ما يشاء بشکا الله تعالی هم هغه کوي سچ غواړي هذان خصمان اختصموا في ربهم دا دو فریق دي چا چې د خپل رب په باره کې جګړه وکړه فالذین کفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحمیم بس چا چې انکار وکړو هغه تبا د اور جامع غستلې کیږي دا غوی د سرون د پاسه با خود کې دلی ابو چولې کیږي یسهر به ما فی بطونهم والجنود دا غی سربا دا غو د خېټې سزونه هم ولی شي او سرمنه هم ولهم مقامع من حدید او دا غوی د پاره با هل ته د وسپنې مار توړ وی کلما ارادو ان یخرجو منها اعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق کلچهم هغه د ویرینا دا غزنه تختې دل غواړي نو بیا باغه په هغه کې وردی کا کولی کیږي او حکم بوشي چې سکای د سوزیدو عذاب ان الله يدخل الذين امنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير بشکا چکم خلکو ایمان راوړو او نیک عمل وکړو الله تعالی با هغه په داسې باغونو کې داخل کړي چې د کمو د لاندې با نهرونه بهيږي او دوی تبا هلته د سرو زرو کړې او غمی ور په غاړه کول شي او هلته با داوی جامع ریخم وي وهدو
الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. او هغويتا د پاکیزه قول هدایت وربخلی شوی وو او دویتا د الله حمید لاره خودلی شوی وو. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد. کم خلکو چې انکار وکړو او هغوی خلک د الله تعالی د لارې نه رامنه کوي او د مسجد حرام نه یې هم رامنه کوي، کم چې ما د خلکو د پاره جوړ کړی دی، په کومه چې مقامی خلک او د بهر نه راتلونکي برابر دي. ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. او څوک چې په دې جماعت کې د ارادې سره د ظلم طریقه اختیار کړي، په هغوی به زه د دردناکه عذاب مزه سکوم. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. او کله چې ما ابراهیم علیه السلام لا د بیت الله زی هموار کړو چې زما سره هیڅوک مه شریکوی او زما کور پاک ساتی د طواف کوونکو دپاره او د قیام کوونکو دپاره او د رکو او د سجدې کوونکو دپاره. واذن فی الناس بالحج یاتوک رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. او په خلکو کې د حج اعلان وکړئ، هغوی به تاسو څنګه لراځي په خپلو خپو او په خوار اوښانو باندې سوارو، کم چې به په لرو لرو لارو باندې راشي. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. زکا چې هغوی خپلې فائدې زیتا ورسی او په یو سو معلومه ورځو کې او په هغه چار پاهو د الله تعالی نوم واخلی، کم چې هغوی ته الله تعالی بخلی دي. فکلوا منها واطعموا البائس الفقیر. بس د دینه خوری او د مصیبت لرونکو محتاج باندې اخروی. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. نو پکار ده چې هغه خپل خیرې لرې کړي او خپله منخته پوره کړي او د دې زوړ کور طواف وکړي. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. دا خبره شوې ده او کم کس چې د الله تعالی د حرمتو تعظیم وکړي، نو هغه داغه په حق کې داغه د رب په نظر کې بهتر دي. واحلت لكم الانعام الا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الاوثان واجتنبوا قول الزور. او ستاسو دپاره چارپا حلال کړي شوي دي سوا داغه کم چې تاسو ته لوستل شوي دي، نو تاسو د بوتانو د سخاوالي نه بچ شئ او د دروغجنې خبرې نه هم بچ شئ. حنفاء لله غیر مشرکین به. د الله تعالی طرف ته په غور کیئ، داغ سرا شریک ما جوړوي. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير او تهوي به الريح في مكان سحيق. او کم کس چې د الله تعالی سره شرک کوي، نو لکه هغه چې د اسمان نه راوغورځېدو
بیا مرغی هغه اخری یا هوا هغه چرته لري مقام کې وغورځوي. ذالک ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. دا خبر شوی دا او کم کس چې د الله تعالی د وینا پورا لحاظ ساتي نو دا د زړه د تقوا خبره ده. لکم فیها منافع الی اجل مسمى ثم محلها الى البيت العتيق. تاسو له د دینا د یو مقرر وخت پوري فائدہ غستل دی بیا غوی د قربانی د پاره بیت الله شریف طرف ته بوزای. ولکل امه جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. او ما د هر امت د پاره قربانی کول مقرر کړي زکه چې هغوی په دې چارپاه د الله تعالی نوم واخلي کم چې الله تعالی دوی ته عطا کړي دي. فإلهكم إله واحد فله أسلموا. بس تاسو معبود هم یو معبود دی نو تاسو هم دا غشی. وبشر المخبتين او عجزی کون کلا بشارت ورکئ. الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. د چا حال چې دا دی چې کله هم د الله تعالی ذکر کولی کیږي نو د هغوی زړونه اورپیږي او صبر کوونکي په هغه تکلیفونو کم چې هغوی ته شوي دي او د مونځ پابندي ساتونکي او څه چې ما هغوی له ورکړي دي هغوی د هغې نه خرچ کوي. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف. او د قربانې اوخان ما ستاسو د پاره د الله تعالی نخې جوړې کړې په دې کې ستاسو د پاره خواله دی بس هغوی ودرول نه پس په هغوی د الله تعالی نوم واخلی. فاذا وجبت جنوبها فكلوا منها واطعموا القانع والمعتر. بیا چې هغوی په ډډه راغزار شي نو د دې نه خورئ او بیسواله محتاجو او پسوالګرو خوروئ. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. داسی ما دا زناور ستاسو د پاره لګولی دي چې تاسو شکر ادا کړئ. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. او الله تعالی ته نه د هغوی غوښه رسیږي او نه د هغوی وینه بلکې الله تعالی ته صرف ستاسو تقوا ورسی. کذلک سخرها لکم لتکبروا الله علی ما هداکم وبشر المحسنین. داسی الله تعالی هغوی ستاسو د پاره لګولی دي ځکه چې تاسو د الله تعالی بخلی هدایت باندې دا غو لوی بیان کړئ او تاسو صلی الله علیه وسلم نیکی کوونکو ته خوشخبری ورکئ. ان الله یدافع عن الذین آمنوا. بشکا الله تعالی د داسې خلکو مدد کوي چا چې ایمان راوړو. ان الله لا يحب كل خوان كفور. بشکا الله تعالی به لفظه او ناشکر نخو خوی. اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا. اجازت ورکړل شوی د جهاد هاغی خلکو لا د چا سره چې جګړه کولی کیږي په دې وجه چې دا غوی سره ظلم شوی دی. وان
إن الله على نصرهم لقدير أو بشكا الله تعالى داغوي بمدد قادر دي الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا هاغا خلق سوک چی دخپل کورونونا بید سووجی و باسل شوی دی صرف دیده پارا چی هغوی وای چی زمونگ رب اللہ تعالی دی او کچری اللہ تعالی خلق دیوبل پزریه لری کوله نا نو د خانقاهو او گرجه او عبادت خانه او جماعتونو پا کم کچی دا اللہ تعالی نم پا کس رس را غستل کیگی غرزول شوی بو ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز او الله تعالى با ضرور داغوی مدد کوي سوک چی دا الله تعالى مدد کوي بشکا الله تعالى زبردست دے غالب راتلون کے دے الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور دا هاغا خلق دے چالا چیزو پزمک باندی غلب ورکوم نو هاغوی با دا منزونو بند بس کوی او زکاة با ورکوی او دا خکار حکم با ورکوی او دا بدکار نبا منکول کوی او دا ٹول کارونو انجام هم دا اللہ تعالی پا اختیار کی دے وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودٌ او کچاری آغوی تاسو صلی اللہ علیہ وسلم دروغ جن کوی نو داغوی نرنبی قومونو نو علیہ السلام او آد او سمود دروغ جن کلی دی وَقَوْمُ إِبْرَاهِيمَ وَقَوْمُ لُوطٌ او قوم ابراہیم علیہ السلام او قوم لوط علیہ السلام وَأَصْحَابِ مَدْيَنَ وَكُذِّبَ مُوسَى فَأَمْلَيْتُ لِلْكَافِرِينَ ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ او دا مدین خلق هم او موسیٰ علیہ السلام در روغ جن کڑے دے بیا ما منکرولا محلت ورکلو بیا ما آگوی راونی ول بس سنگشو زما عذاب فَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَشِيدٍ بس سمر کلی دی کم چی ما حلاک کلی دی او هغوی ظالمانو بس هغوی پخپلو کوٹو باندی پاستر پراتو او هم سمر بیکار کوئی او سمر پاخو محلونا کم چی وران پراتوی أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ولی دا خلق پزمکا باندی گرزی دلی نو چی داغوی زرونا دا سی شی لکه چی هغوی پدی پوهیگی یا داغوی غگونا دا سی شی چی هغوی دا دوینا حوری زکا چی سترگرندیگی نا بلکه هغا زرونا راندو شی کم چی پسی نکی دی وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ
او دا خلق تاسو صلی الله علیه وسلم نا د عذاب د پاره تعدی لري او الله تعالی هرگز د خپل لوز نا خلاف کوونکې نه دی. وان یوما عند ربک کالف سنه مما تعدون او بشکا ستاسو صلی الله علیه وسلم د رب کرا د دې زه یو ورځ ستاسو د شمار په اعتبار سره د یو زر کالو برابر ده. وکاین من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير او سمر کلی دی چالا چی ما مهلت ور کرده وو او هاوی ظالمان وو بیا ما هاوی راونی ول او زما طرف ترا گرده دل دی. قل یا ایوها الناس انما انا لکم نذیر مبین تاسو صلی الله علیه وسلم او فرمائے چې اے خلکو چې زه ستاسو د پاره یو ښکارا خبردارا کوونکی یم. فالذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق کریم بس کمو خلکو چې ایمان راوړو او ښه کارونه وکړل دا غوی د پاره مغفرت دی او د عزت روزی ده. والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک اصحاب الجحیم او کم خلکو چی زما آیاتنا خکت کولو د پاره زغلی دل هم هغا دوزخیان دی. وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته أو ما چه استاسو صلى الله عليه وسلم نا رنبي كم رسولان او نبیان لیگلی وو نو کل چی با هغوی سو ارمان کوو نو شیطان با داغوی پا ارمان کی وسوسه را وستلا. فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم بیا الله تعالی د شیطان هغه ګډون وران کړي بیا الله تعالی خپل آیاتونه پاخو کړي او الله تعالی علم لرونکو حکمت لرونکو دی. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم زکه چې سو شیطان ګډ کړی دی دا غي سره هغه هغوی وازمی وي د چا په زړونو کې چې د کفر بیماری ده او د چا زړونه چې سخت دي. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ او بشکا ظالمان خلق پا مخالفت کی دیر لری تلی دی. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ او زکا چی هاغ خلق چاته چی علم بیا منشوه دی هغوی پوهشی چی دا واقع ستاسو در رب در طرف دی بیا هغوی پده یقینو کلی او دا هغوی زرنا دا اللہ تعالی پا مخ کی تیت شی. وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إلى صراط مستقيم او بشکا الله تعالی ایمان را وړونکو ته ضرور نه غلا رخی. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة او یأتیهم عذاب یوم عقیم او انکار کا ان کی خلق با ہمیشہ داغو دا طرف نا پشک کی پراتوی تر دے چناسا پا پاغوی قیامت راشی یا دے او داسی ورزی عذاب راشی چی داغے میوا داغوی دا پارا سخنوی. الملک یوم ایذ للہ یحکم بینہم پہاغ ورز با
ټول اختیار صرف الله تعالی لروي هغه به د هغوی ترمنځ فیصله کوي. فالذین آمنوا وعملوا الصالحات فی جنات النعیم. بس کوم خلکو چې ایمان راوړو او ښه کارونه وکړل هغوی به د نعمت په باغونو کې وي. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا فاولائک لهم عذاب مهین. او چا چې انکار وکړو او زما آیاتونه دروغجن کړل نو دا غوی د پاره د شرم عذاب دی. والذین هاجروا فی سبیل الله ثم قتلوا او ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله له خير الرازقين. او کم خلکو چې د الله تعالی په لار کې خپل وطن پریښود بیا هغوی قتل شو یا هغوی مړ شو نو الله تعالی به ضرور هغوی لا ښه رزق ورکوي او بېشکه هم الله تعالی د ټولو نه بهتره رزق ورکوونکی دی. لیدخلنهم مدخلا یرضونه. الله تعالی به هغوی داسې ځای ته ورسوي په کوم چې به هغوی راضي وي. وإن الله لعلیم حلیم. او بېشکه الله تعالی پوهېدونکی حلم لرونکی دی. ذالک ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغی علیه لینصرنه الله. دا شوی دی او کم کس چې بدله واخلي هم داسي څنګه چې دا غسر شوی وو بیا په هغه زیاتې وکړی شي نو الله تعالی به ضرور دا هغه مدد کوي. ان الله لعفو غفور. بېشکا الله تعالی معاف کوونکې بخونکې دی. ذالک بان الله یولج اللیل فی النهار ویولج النهار فی اللیل وان الله سمیع بصیر. دا دې دپاره چې الله تعالی شپه په ورځ کې داخلوي او ورځ په شپه کې داخلوي او بېشکه الله تعالی اوریدونکې کتونکې دی. ذالک بان الله هو الحق وأنما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. دا دې دپاره چې هم الله تعالی حق دی او هغوی ټول باطل دی چاته چې د الله تعالی نه سیوا خلق چغی وهی او بیشکا هم الله تعالی د ټولو نه اوچت دی د ټولو نه لوی دی. الم تر ان الله انزل من السماء ماء فتصبح الارض مخضره ان الله لطيف خبير. ولی تاسو صلی الله علیه وسلم ندی کتلی چې الله تعالی د اسمان نه اوبه راوورولې بیا ځمکه شنه شوه. بېشکا الله تعالی په نری خبره هم پوهیږي او خبر ساتونکی دی. له ما فی السماوات و ما فی الارض. او هم داغ دی سچ په اسمانونو کې دی او سچ په ځمکه کې دی. و ان الله له الغنی الحمید. او بېشکا هم الله تعالی دے چې بے نیاز دے تعریف لرونکې دے. الم تر ان الله سخر لكم ما في الارض والفلك تجري في البحر بامره. ولی تاسو نه ګورئ چې بشکا الله تعالی د ځمکې سیزونه ستاسو په کار لګولې دي او کشتۍ هم هغه د الله تعالی په حکم په سمندر کې چلیږي. ويمسك السماء أن
استقى على الارض الا باذنه او هغه اسمان پزمکه د غرزې دلونه نیولې دی ولیدا چې داغه د حکم سره ان الله بالناس لرؤوف الرحيم بشکا الله تعالی د خلکو سره مینه کوونکې دی مهربانه دی وهو الذي يحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم او هم هغه دی چا چې تاسو لا ژوندر کړي بیا هغه تاسو لا مرګ درکوي بیا به هغه تاسو لا ژوندۍ کوي ان الانسان لكفور بشکا انسان هم ډیر ناشکر دی لكل امه جعلنا من سكنهم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم او ما ده هر امت ده پارا یو طریقه مقرر کړی ده چې هغوی به د دې مرسته کوي بس هغوی په دې معاملې کې تاسو صلی الله علیه وسلم سره په جګړه نشي او تاسو صلی الله علیه وسلم هغوی خپل رب طرف ته راغواړئ یقینا تاسو صلی الله علیه وسلم په نیغه لاره یې وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ کو هغوی چری تاسو صلی الله علیه وسلم سره جګړه کوي نو تاسو صلی الله علیه وسلم او فرمایي چې الله تعالی خپوهيږي سچ تاسو کوي الله يحكم بينكم يوم القيامه فيما كنتم فيه تختلفون الله تعالی به د قیامت پر ورځ ستاسو ترمنځ د دې سیس فیصله وکړي په کوم کې چې تاسو اختلاف کوي الم تعلم ان الله يعلم ما في السماء والارض ولی تاسو نه پوهیږئ چې د اسمان او ځمکې هر سیس د الله تعالی په علم کې دی ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير طول هرسو پيو كتاب كي دي بشكا دادا الله تعالى دا پارا آسان دي ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم او هغوی د الله تعالی نه سیوا دا هغوی عبادت کوي د چا په حق کې چې الله تعالی هیڅ دلیل نه دی راکوس کړی او نه دی خلکو ته د دې په باره کې سو علم شته وما للظالمین من نصیر او د ظالمانو هیڅوک مددگار نشته وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنْكَرُ چی کلا هغوی تا زما آیاتو نخکارا لوستی کیگی نو تاسو صلی اللہ علیہ وسلم با دا منکرانو پا مخونو بدشان حالت اووی نئی یکادون یسطون بالذین یتلون علیہم آیاتنا لکا چی هغوی با پا دی خلکو باندی حملہ اکڑی سوک چی هغوی تا زما آیاتو نلولی قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير تاسو صلى الله عليه وسلم افرمائے چی ولی زی تاسو تا اخیم چی دا دینا بدتر سی سده حقا اور دے د دې الله تعالی د هغه خلکو سره لوس کړي دي چا چې انکار کړي او هغه ډیر بد زه دي یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له اے خلکو یو مثال بیان کیږي نو هغه په غور سره واورئ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا
لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له بشكا تاسو خلق دا اللہ تعالی نہ سیوا چی کم خلقو تا چغی وحای هغوی یو مچ هم نشی پیدا کولے کو ٹول هم حغیتا جمشی وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ او کچری مچ داغوی نسو اتختوی نو حغا داغینا نشی را خلاص ولے ضعف الطالب والمطلوب مدد اغیستون کی هم کمزوری او دچانه چې مدد غواړي هغه هم کمزوري ما قدر الله حق قدره ان الله لقوي عزيز هغه د الله تعالی په قدر په هنه شو څنګه چې دا غوي د په هدو حق دی بشکا الله تعالی طاقتور او غالب دی الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس الله تعالى په فرښتو کې خپل پیغام رسون کې خوخوي او په انسانانو کې هم ان الله سميع بصير بشکا الله تعالى هوريدون کې کتون کې دي يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم هغه پی پوهیږي سچ داغم په مخه کې دي او سچ داغ په شا دي و الى الله ترجع الامور او هم د الله تعالی طرف ته ګرځيږي ټول معاملات يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون اے ایماندارو رکو او سجده وکړی او د خپل رب عبادت کوی او د خوالی کارونه کوی چې تاسو کامیاب شئ وجاهدوا في الله حق جهاده او د الله تعالی په لار کې کوشش کوی څنګه چې د کوشش کولو حق دی هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج هم هغه تاسو خخ کړی او هغه د دین په معاملې کې په تاسو هیڅ تنګی نه ده کې خو دی ملت ابیکم ابراهیم ستاسو د پلار ابراهیم علیه السلام دین هو سماکم المسلمین من قبل و فی هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس هم هغوی ستاسو نوم مسلم کې خوده دی دین لومبه او په دې قران کې هم زکا چې رسول صلی الله علیه وسلم په تاسو گواوی او تاسو په خلکو گوا جوړ شئ فاقیموا الصلاة واتوا الزکاة واعتصموا بالله بس تاسو منز کوی او زکات ادا کوی او الله تعالی مضبوط را ونیسئ هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير هم هغستاسو مالک دے بس هم سمرخ مالک دے او هم سمرخ مددگارا